یو د بل د پاس غل د خدای سوکو، یو د بل د پاس غل د خدای سوکو، سوک واشل د سوک دی زل د خدای سوکو، او د چا نوم پکې پټین پرسن یادیږي، از لوټ پکې لا بل د خدای سوکو، او دا زمون کم نصیبی ده نور سنه دی، ده ټول مونږ ته چل خدای سوکو.